اسلام علیکم گرانی منوال از فیضان گلستانی میں زلبی حاضر ہوں دوستانو نننے چکم موضوع دے اگر پا بارا کے چکم دا ورکوٹ معشوم دے دسر چکم دا حادثہ سانیہ را پی خشو دا پدی پا بارا کی وزتا سو سا خبر کوما نو دوستانو زمیر خان زمیر چکم ویڈیو جوڑا کرد دا چکم خبر کرد دا حالتا کتلے دے دا اگر معشوم لار سر ملو شو دے چکم خبر کرد دا دا چې دینو د غیرتمند پښتون عمدا کار وی یو غیرتی چې کوم سړی وی دا هغه چې دین عمدا کار وی همیشه دا کوي نو الله پاک ته د زمیر خان زمیر له نور همت ورکی او دا چې زموږ په معاشره کې نور کسان چې کوم زمیر خان زمیر سره ولاړ دي دا غیرتی پښتانه خلک دي او بیا چې دینو ټولو نغټه خبره د دې پزړه کې انسانیت ته نو دا چې دینو یو انسانیت ته پاره دی تل دی هلته کې باړې تا او هغه د ماشوم کور د تلی دی داغه غپلر سره مرسته کوله د پاره نو دوستانو په اتیا فوټه اتیا غزه چې دینو کوې دی نو باغی کې ورکوټې ماشوم پرې وته دی داغه چې دینو قال تکي ولا قبر کړي دی نو ما غ کوې داغه قبر دی نو دې سټیم سیکل نو ما په خپل ویډیو سیکل ډیر زیات مزرو ولا خپه شو نو دا چې دینو دا ملګری دې سټیم سیکل نو دې لاړ دې و چې سم ماشينري وي چې هر سمون نو کې کی مونږ ورسکو او دا ماشوم به دې کوینه بو باسو او په دیره کې با چې چرې ژوند دی نو دا خپل مور پلار سره به و چې چرې چې دینو وفات شوی دینو ادیره کې بخخو نو الله پاک دې د ماشوم مور پلار له صبر ورکی او الله پاک دې دې له همت ورکی چې دا چې کم کار کې لګیدلې دي الله پاک دې دې له چې دینو همت ورکی چې دا چې کوم ماشوم دی دا د کوینه روباسي او ادیره کې چې ژوندی وي نو ښه خبره ده چې چېرته کې وفات شوی دی نو ادیره کې به یې ښخ کړي دوستانو زما دا دوا ده چې الله پاک دې دی له همت ورکړي او دی چې کوم ښېګړې دپاره لګېدلې دي الله پاک دې دی له همت او برکت ورکړي چې دا ښه کار دې وکړي بس دوستانو زما دا میسج او دا پیغام ومالې خپل دوستانو سره شیر کړم نو که ویډیو کې ما څه غلطي شوی یا زما خبرې په دوستانو باندې بدې لګېدلې نو زه بخښنه غواړم انشاءالله ډېر ژر تاسو سره به یو نوې ویډیو کې به ملاقات کړي دا خپل ځان ډېر ډېر خیال ساتئ د لوله په امان وسلام.